که په دې ګرمۍ کې ځان یخول غواړئ نو په کوټه باندې چونه ور واچوئ. چې چونه یې ور واچوله نو 30% دغه چې دی 30% ستاسو کمره چې دی دا به لاندې یخی. د هغې لپاره موږ چې دی مال راوړی دی. زه درته طریقه ښیم چې دا به په کومه طریقه باندې چې دی تاسو به چونه جوړوئ. دا چې د موږ چونه راغستې خو دا 3 دړۍ ده. په ټیم کې چې دی یوه دړۍ راځي او په دې کې چې کومې اوبه ور اچوئ نو هم به 10 لیټره اوبه چې دي 10 لیټره اوبه چې دي دا به پکې ور اچوئ. بل لا موږ ورسره دا کیمیکل چې دي دا راغستې دي. دا یو سپین کیمیکل چې دی دا سره هم کولوم نو اکثر ځینې کسان مالګه ور اچوي. مالګه چې دی دا نقصاني ده. ګوره دا یو خبره مه اوره که کم کسان مالګه ور اچوي که نه نو مالګه چې دی هغه نقصان جوړوي. دا نقصان جوړوي چې لاندې سیخان چې دي هغه خرابوي. نو د هغې لپاره دا یو شی چې دی دا ور اچوئ دا کیمیکل. که تاسو مالګه ور اچوئ د مالګې په ځای باندې دا ور اچوئ. لږ روپۍ چې دی په دې باندې خرچه کوئ. دا 1 کیلو دی. دغه شانتې موږ ورسره نیل چې دي دا هم راغستې دي. دا نیل چې دي دا موږ هم راغستې دي. دا 1.5 کیلو نیل دي. دا موږ د دې لپاره راغستې دي چې دا نور چمک جوړ کړي چې کم د نور شواګانې دي چې هغه په پورته باندې ځي. ځینې کسان به چې رنګ به ورکړو نو رنګ به کار وکړي. خو رنګ چې دی هغه داسې کار نه کوي. لکه رنګ چې دی هغه د چونې په شان کار نه کوي. چونه چې دی دا خپله یخه ده. چونه داسې ده ته به دې باندې خوره کړې که نه او ته کله به دې باندې خپه کړې داسې دا به یخی. خو کوم ځای کې چې رنګ پروت وي نو هغه رنګ چې دی هغه به ګرم وي. نو چونه خپله یخی نو چونه چې دی دا به تاسو استعمالوئ. نو زه درته اوس د چونې د جوړولو طریقه چې ده دا راته ښیم او دا په کم ټایم کې ورکول غواړي د هغې دغه راته هم ښیم. نو دا زموږ سره چونه ده. موږ 3 دړۍ چونه راغستې ده. موږ چې دی د دې نه به دا غټ دغه چې دی دا به ور واچو. دې ته یوه دړۍ چې دی دا به ور واچو. ما تاسو ته ویلو که نه 10 لیټره اوبه چې دي په هغې کې به جوړوئ. یوه دړۍ چې دی دا په هغې کې ور اچوئ. نو دې ته خو موږ دا ګټان ور واچول او په دې بله کې چې دی به دې کې بیا دغه جوړ کړو. کم چې کم اوبه ور اچوئ نو 10 لیټره ښه. دا اوس موږ دې ته دا اوبه چې دی دا ور اچول. اول به چونه ور اچوئ. ځکه چونه یې ور باندې اچول اوبه یې ور اچولې او ګوتې ورله ووړې نو ګوتې چې دي دا به یې له سطې کړي. ګوره چونه چې دی دا ډېره ګرمه ګوره ته ښه. دا به اوس تپ چې دی دا به شروع کړي. دا به تاسو اوس وینئ. موږ چې دی دا اوبه پکې ور واړوله د دې خوټ کېدو ته اوس تاسو ګورئ ښه. دا چې دی دا به اوس خوټ کېده چې دی دا به خپل شروع کړي. وینئ نو احتیاط چې دی دا به لازم کوئ. د مخکې نه چې دی دا به پکې ور واچوئ. بیا چې دی چونه چې لګوئ چونه تاسو وینئ دا پر اوسکلنۍ چونه ده. دا لینټر ته ونیسه. دا پر اوسکنۍ ځینې کسان وایي چې دا چونه چې دی دا ځي. نو دا چونه چې دی دا نه ځي. دا چې تاسو ور واچوئ 1 کال تاسو له کار کوئ. دا پر اوسکنۍ دا موږ ور اچولې ده. بل لا چې چونه ور اچوئ نو دا به یا د شپې ور اچوئ چې لینټر یخي او لینټر چې دی دا به ورته مکمل پاکوئ. ځکه چې خاوره شکه په دې باندې نه چې دا خړېږي. نو که تاسو دا لینټر نه دا پر اوسکنۍ ده. پر اوسکنۍ ما دې له ویډیو چې دی دا کړې وه. دا به وینځئ پاک پای کوئ. خاوره ماوره چې دی دا به له دې نه لر کوئ. چې دا یې ولر کړه دغه چونه چې دی دا به تاسو اوس دا چې موږ جوړه کړه دا به یخه کړو. دا چونه چې دی دا به یخه کړو. دا به سهار چې دی دا به موږ به دې ور اچوو. چې سهار یې موږ په دې باندې ور واچوو نو دا کوټه چې ده دا به دا ونیسي. په ګرمه کې به یو نه ور اچوئ. یو چې لینټر ګرم وي په هغه ټایم کې به هم نه ور اچوئ. چې څومره سایه په سایه کې چې دا چونه چې دی دا به تاسو لګوئ. اوس دا چونه چې دی دا خوټکار هم شروع کړو. ورو دی خوټ کېږي ورو. نو بس دې ته به چې دی دې ته به صبر وکړئ. دا به وخوټ کېږي. دا به خپل هر سره چې دا به جوړ کړي. اواز کوي خپلې نه نو دا به خپل هغه ته چې دی دا به پرېږدئ. نو په دې طریقه باندې تاسو ځان له چونه جوړولی شئ او لینټر له چې دی تاسو چونه ورکولی شئ.